بل علماء وائی روجہ کے کسڑے پا جنابت کی وی نو پکار دا چی دا اذان دا کیدو نا مخ کے دے غسلو کی دا مستحب دی زکا دا روجہ عبادت تے نو چی عبادت دے شروع کی چی پا پاکی شروع کی نو دا مستحب دی ہاں پا دا اذان اشو دلا غسل نرے کڑے نگورے پا روجہ کی سا نقصان نرازی روجہ صحیح دا علماء وی دمرا دا غسل لیٹ کول چی دا دن دا منز وقت پا کی پوچھ چی دا بیا گورے مکروح ہے نو مستحب دا دا چی اذان کی گی سحر وقت داخلی گی چی سڑی غسل کڑے بل دا روجدار دا پارا مستحب خبر دادا چی دیکھ پل جبا دا دروغنا دا غیبتنا دا چغل خورائنا او دا تهمتون نا دے زان ساتی دا مستحب خبر دا چی روجہ کے کم از کم دا دی امور نا دے احتراز کی بل علماء وائی روجہ کے مستحب دادا چی سڑے خپل روجہ مشغول کی پا تلاوت دا قرآن سرا او پا ذکر و اسکار سرا اغا ذکر چی احادیث مبارکہ و کراغلے دے مطلب دا چی روجہ کے اس اوقات نتی رئی خو یا تلاوت کے یا پا ذکر و اسکار کی مشغولی دا مستحب بل مستحب دا دے چی دے با غصہ نکی غصہ نکول دا مستحب دی پر روجہ کے چی تخبل غصہ کنٹرول کی نو دا مستحب دی بل علماء وائی مستحب خبر دادا چی سڑے زان دا جائز شہواتو نا بچ کی بعضی سیزون داسی دی شہوات چی اغا پر روجہ کی جائز دی خوچی تت نزان بچ کی چی ای بدا دا رمضان المبارک میں آشتا دا جائز سیزون دی خوزت نزان بچ کو ما نو علماء وی دا ہم مستحب دی